بختي رحمانا من د مټی د زامن نه یې ته د مټی د زوی ته د سړي زوی نه یې په سپینه ږیره به دې وخورم په سپینه ږیره به دې وخورم کونه کې به ورته تبر واچوم د کونې نه به دې ټول کورمي او غدانه او مملی غداره کړم او ته به دې رحمان یې او که زما تعقینې او تا دې خولې لیمدو ته راولې او که تا پسې ما کوسک ونه کړ او ته ما ونه خوړې نو زه به په دروغو عربیمه او ته د سړي زوی نه یې بختي رحمانه سنڈل